السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سنگه دوستانو امید لرم زبا صبح بالکل خیریت سره وای ان ان شاء الله زدا یوټیوب بارے کې دا ویډیو اپلوډ کول په ټیم بارے کې تاسو ته معلومات درکوم چې دا یوټیوب ویډیو مون کله اپلوډ کول پکار دي مونته ګورې دا سې دوستانو دا ډېر اهم ضروری خبره ده چې خامخا تاسو هغه د هغې ټایم نوټ کوي چې په کوم ټایم باندې ستاسو ویور زیات وي ځکه چې کله پړومبی ساعت کې یعنی مطلب پړومبی وقفه کې کله ستاسو ویډیو زر ته زر ویوز قتل شروع کی نو هغه عمومي طور باندې بیا ډېر زیات ویوز اخلي او هغه په مخکې په تګ باندې بیا حرکت کوي او که چله یو ویډیو لس پنځه ګنټې اته ګنټې همداسې پرته وي او ویوز پرې کم راځي نو هغه بیا رینګ کیږي نه نو دې لاسه خلک چې کوم دا څومره یوټیوبرز دي او کوم ایکسپیرینس والا خلق دی هغه دا ویډیو ټایم ته ګوري خپل ویورز ټایمز ته ګوري چې زما ویورز په کوم ټایم کې آن لائن دي او ماته ویډیو په څه ټایم کې هغه ویډیو اپلوډ کول پکار دي نو دې لپاره یوټیوب سټوډیو چې کوم یو ایپ دی په هغه کې دغه ټایمنګ آلریډي موجود وي په هغه کې انالیټیک رپورټ کې ستاسو چې کوم دی کنه ویورز ټایمنګ موجود وي نو موږ راځي چې هغه کې وګورو چې زموږ د چینل ویورز ټایم څه دی او دغه مطابق په انشاءالله تاسو ته بیا معلومات درکوم چې سټم ته اپلوډ کول پکار دي راځي چې ورسو جی کتن کو مرګلو د زمونږ د موبایل سکرین دی اوس د تر اغلم او یوټیوب سټوډیو اپ می اوالو د سر زما یو چینل کولاو شو د چینل په انالیټیک رپورت باندې ما بیا کلیک کړلو او د دې بز لارج شم اډینس ته اډینس چې کوم رپورت ته په دې باندې بز کلیک وکم اډینس کې اوس تاسو ګوري لاندې چې لګ راشي دې کې تاسو ګورئ وین یور ویورز آر آن یوټیوب لاسټ 28 ډیز یعنی رستنی 28 د ورځو نه تاسو چې کوم دا ویورز دي دا په یوټیوب باندې په څه ټایم راځي ټایم ته اوس ګورئ 12 اے ایم 6 اے ایم 12 پی ایم او 6 پی ایم دا تاسو ته اړتیا لري دې کې ګورئ دغه تاسو ټایمینګ دی اوس په دې ټایمینګ کې تاسو کتنې کولی شئ دې چې کوم زیات یعنی مطلب لایټونه یې لګرڼا دي د دې مطلب دا په دې ټایم کې ستاسو ویورز ښه زیات وي او چې کومه پټې ښکاري د 6 پی ایم والا دې کې تقریبا چې زموږ ویورز په دې چینل باندې ښه کافي دا وي نو موږ ته تقریبا د 6 پی ایم او د 12 پی ایم په منځ کې یعنی 3 پی ایم یا 2 نیم پی ایم یعنی مطلب دا چې 2 نیمې بجې یا 3 بجې دا د ورځې موږ ته ویډیو اپلوډ کول پکار دي یا که داسې وي چې بالکل موږ ویورز ته خبر قریب کړو نو بیا 4 بجې 5.30 بجې 6 بجې چې کوم دی کنه زموږ ویورز مکمل زموږ چینل ته بس راغلی وي او زموږ چینل قتل شروع کوي نو ځکه 6 بجې ستاسو د یو بهترین ټایم دی په دې طریقه چې کچرې تاسو خپل دا ویډیو په دې ټایم کې اپلوډ کوئ نو تاسو ته به زر تر زره په لږ ټایم کې ویور زیات ملاویږي دغه یو بنیادی خبره ده چې ستاسو ویډیو بیا ډېر ویوز اخلي نو دې خبرې ته به تاسو خامخا فکر کوئ چې تاسو ویورز ټایم تاسو ته معلوم وي اوس تاسو کتنې وکړئ برا 12 پی ایم باندې بالکل ټرافیک چې کوم دی کنه بالکل نشته د 6 پی ایم یعنی دې تر منځه یعنی د شپې د 12 بجو نه د سهار شپږو بجو پورې ستاسو یعنی د دې چینل ویورز بالکل نشته دی یعنی د شپې څوک نشته د دې مطلب دا دی چې د عمومي طور باندې د پاکستان کې یا نور داسې علاقو چې کوم دی سره ګاونډیان دي په هغه کې دا کتلې شي د چینل نو ځکه د دې چې کوم ټایمنګ دا عمومي طور باندې دا خلکو دی چې مازیګر ګوري نو د دې اوس که چا په 12 بجې د شپې ویډیو اپلوډ کړو نو سحر 12 پورې بیا دا د دې چې کوم ټرافیک بنوي نو هغه ویډیو به اټومیټیکلی چې کوم دی کنه لګ ویوز اخلي هغه برنګ کیږي نه هغه به مخکې تګ نه کوي نو ځکه د دې خبرې له حساسه تل پکار دي چې کوم یوټیوبرز دي او بار بار هر ورځ یو ویډیو یا دوه ورځ باندې خامخا ویډیو اپلوډ کوي نو هغه ته کوشش کول پکار دي چې هغه د خپل د یوټیوب چینل په سټوډیو باندې دغه شان د اډینس چې کوم ټیپ دی په دې کې د خپل ویورز چک کړي چې څه ټایم آن لائن کیږي او څه ټایم ستاسو چینل ګوري او بیا د هغې مطابق انشاءالله ځان ته سیټنګ برابروي چې موږ ته په څه ټایم باندې ویډیو اپلوډ کول پکار دي نو دا ستاسو دپاره هغه یو رپورټ چې په دې کې تاسو ته دا خودل چې موږ ته کوم یو ټایم بهترین دی چې موږ کې ویډیو اپلوډ کوو امید لرم چې تاسو دا معلومات به ډېر مفید ثابت شوی وي زموږ کا ویډیو تاسو خوښوئ دا لایک خامخا کوئ که نوی په چینل باندې راغلی سبسکرایب کوئ او که څه تپوس مو وي نو بالکل په کمنټس کې تاسو تپوس کولی شئ انشاءالله دا هغې به تاسو جواب درکوو ډېره مننه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ